یروره ګلهانه دا موټر سیکل می خراب شوی دی دا چرته بوزم ها یروره تا ته د امجد خان هونډا موټر سیکل ورک شاپ نه معلوم نه کنه دا چرته دی ها ها دا خبر ده دغه امجد خان هونډا موټر سیکل ورک شاپ غنی زې سنجته مخامخ په قدر ګل مارکیټ کې دی زر ځان ورسوا او امجد خان لا وایا چې زه رالی گلی مستعمل گری او مال دا موٹر سیکل ڈک کا کو بیدر تا ہم نو معلوم 0345 34 37 37 یو موبائل نمبر دے او بل موبائل نمبر دے 0331 88 3 00 92 ہاں بول ہاں رو رو دا دے ورا لما چیز زردہ موٹر سیکل زانا ٹک کا ماں دیر میرے بانے